صل على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو، او د پیغمبرانو د قصو مینوالو شایقینو، او زړه ته رانږدې ملګرو او دوستانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمندو لیدونکو او زړه ته رانږدې ملګرو او دوستانو، د انبیاء علیهم السلام د قصو په سلسله کې به نن زه تاسو ته د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت خضر علیه السلام واقعا بیان کوم. قدرمندو لیدونکو او خوږو ملګرو او دوستانو، دغه واقعه په دې کې د حضرت موسی علیه السلام د یو علمي سفر ذکر کیږي، او په دې کې د علم فضیلت هم شته. چې ګورئ، علم دومره بهترین شی ده، دومره د خیر او د برکت نه ډک شی ده، چې د الله کریم یو جلیل القدر پیغمبر حضرت موسی علیه السلام د یو درې مسلو د زده کولو دپاره سفر کی. پیغمبر د خدای ده، رسول د خدای ده، الله رب العزت کتاب ورباندې را نازل کړی ده، خو د علم دپاره، د علم د حاصلولو دپاره موسی علیه السلام سفر کی. او وجه د سفر حدیث د بخاری شریف ده، امام بخاری رحمه الله حدیث ذکر کړی ده چې یو ځل موسی علیه السلام وعظ او نصیحت کاو، او وعظ او نصیحت دا د انبیاء علیهم السلام دا ډیر خوندور او خوږ و، ځکه د انبیاء علیهم السلام وعظ او نصیحت دا په اخلاص، په پوره اخلاص او خیرخواهۍ باندې بناوي. نو ګوره، چې کله به یې وعظ او نصیحت کوه نو خلکو ته به یې خوند او مزه ورکوله. لکه که تاسو اورېدلي بعضې ځایونو کې علما یي چې کله وعظ او نصیحت کوي نو خلکو ته ډېر خوند او ډېر مزه ورکوي، بیا خلک د هغې تعریفونه کوي، صفتونه کوي، چېرې زموږ مولوي صاحب ډېر ښایسته تقریر وکړ، ډېر ښایسته وعظ او نصیحت یې وکړ زموږ مولوي صاحب. نو موسی علیه السلام دغه وعظ او نصیحت په یو سړي باندې ډېر ښه ولګېده، خوږ پرې ولګېده، او خوند او مزه یې ورته ورکړه. موسی علیه السلام نه پوښتنه کوي چې ای د الله پیغمبره، ای د الله رسوله، په مخ د ځمکه به تا نه لوی عالم بل نه وي، یعنی د تا نه لوی عالم خو به بل نه وي په مخ د ځمکه باندې. موسی علیه السلام ورته وفرمیل، نه، زمانه لوی عالم بل په مخ د ځمکه باندې نشته. په یو لحاظ سره د موسی علیه السلام دا خبره صحیح، درسته او حق وه. ولې؟ ځکه چې انبیاء علیهم السلام کمی خبرې کوي هغه ټولې صحیح وي، درستې وي او حق وي. او بل دا ده چې پیغمبر چې په کومه زمانه کې وي، په کوم دور کې وي، په هغه دور او په هغه زمانه کې په انسانانو کې د پیغمبر نه د لوی درجې او لوی مرتبه والا بل انسان نه وي، کوي بل د پیغمبر نه لوی درجه خو نشته کنه په انسانانو کې. نو د موسی علیه السلام دا خبره په یو حساب او په یو اعتبار باندې صحیح او درسته وه، وایي زمانه لوی عالم بل په مخ د ځمکه نشته.
خدا خبره الله ته خوخه نشو الله ته دا خبره خوخه نشو الله رب العزت ته دا خبره خوخه وا چې ویلی وای چې الله خپویږي چې د پښتنه کړی وای چې تا نه لوی عالم بل شته او د ویلی وای چې الله رب العزت خپویږي نو الله رب العزت حضرت موسی علیه السلام ته وحی وکړه موسی علیه السلام ته الله وحی کی چې اے موسی اے زما پیغمبره زما یو بنده ده چې په بعضی علومو کې علمونو کې هغه ستا نه سیوا ده علم ستا په علم باندې زیات ده تا نه په علم کې اوچت ده ګورئ په مجموعی حیثیت سره درجه د چا پورته وه درجه د حضرت موسی علیه السلام پورته وه په مجموعی حیثیت سره خضر علیه السلام هم دی الله نبی و دی الله پیغمبر و خو په مقام او درجه کې د چا نه پورته نه و د موسی علیه السلام نه پورته نه و درجه د موسی علیه السلام نه ښکته وه نو الله رب العزت ورته فرمایي چې زما یو بنده ده د هغې علم ستا د علم نه ډیر ده نو موسی علیه السلام دغه ځای کې وایي ویا الله دا بنده ما ته وښیه چې زه ورشم او علم تی حاصل کم د علم د حصول لپاره ورشم علم تی زده کم نو ګورې دینه دا مسله ښکاره شوه او څرګنده شوه چې افضل دا به د مفضول نه علم زده کوي افضل به دا نه وایي چې یاره زه د مفضول نه علم نه زده کوم کله به ګوره شاګرد استاد هم د شاګرد نه خبرې زده کوي که نه به زده کوي کله ناکله به شاګرد هوښیار وي پوهه به وي په علم کې به د استاد نه یې سویه جیږي دا به نه وایي استاد چې یاره زه استاد یم او دا شاګرد زه ولې دنه مسایل زده کوم او دنه علم زده کوم او خبرې ته زده کوم نو لویه درجه والا دا به د کمې درجې والا نه هم علم زده کوي لکه ګورئ دلته د موسی علیه السلام علم هغه د چا نه زیات درجه یې پورته خضر علیه السلام نه او په مجموع حیثیت سره هم علم د هغې زیات ده خو په بعضې مسایلو کې الله ورته ویلي ده ته ما څه ورکړی ده پورته والی ورکړی ده د هغې علم مې زیات کړی ده د خضر علیه السلام الله ته وایي چې یا الله ما ته د حضرت خضر علیه السلام ځای وښیه چې زه ورشم او علم تی څه کوم علم تی حاصل کوم نو د لویې درجې والا دا به د کمې درجې والا نه هم علم زده کوي لکه د امام ابو حنیفه رحمه الله باره کې راغلی دي چې هغوی به د زمیندارو نه پوښتنې کولې د هغوی د فن باره کې معلومات به یې حاصلول معلومات به یې لاسته راوړل نو موسی علیه السلام الله رب العزت ته وفرمیل چې یا الله دغه بنده ما ته وښیه چې زه ورشم او علم تی حاصل کوم نو موسی علیه السلام روان شو د علم د حاصلولو دپاره دوستانو او خپل شاګرد ته یې ویلې واذ قال موسی لفتاه لا ابرح حتى ابلغ مجمع البحرين او امضي حقبا خپل شاګرد ته یې ویلې خپل خادم ته د هغې نوم چې و هغه یوشع ابن نون علیه السلام و دغه وخت کې الله رب العالمین نبوت او پیغمبري نه و ورکړې وروسته دا بیا پیغمبر شوی ده نو شاګرد یې هم ځان سره واغېسته او اسباب د سفر یې هم ځان ته برابر کړل او دې کې دا مسله هم معلومه شوه او ښکاره شوه چې ګوره سړی د علم طلب پسې وځي د علم حاصلولو دپاره وځي نو ځان سره به اسباب هم اخلي ځکه د علم دی د چا دپاره کوي د ځان دپاره یې کوي که نه دی د ځان دپاره علم کوي نو ځان سره به اسباب توخه هم اخلي د سفر خرچه به هم ځان سره اخلي چې هلته بیا سبا احتیاج نه وي محتاج نه وي خلکو ته یې لاس نه وي نیولی نو کوشش دې دا کوي چې اسباب دې ځان سره اخلي لکه موسی علیه السلام هغه اسباب د سفر ځان سره برابر کړل او که چیرې بیا اسباب نه وي وس او طاقت نه وي او دی د علم د حاصلولو دپاره وځي او سفر کوي نو که اسباب ورسره نه وي دی بیا ولګي او تندي او سختۍ به برداشت کوي ګورئ کوم علم چې په ولګه او تنده او په سختۍ سره حاصل شوی وي هغې کې چې کوم خیر او برکت الله ایښی وي هغه بیا په هغه علم کې نه وي کوم علم چې په مزو چرچو سره حاصل شوی نو موسی علیه السلام خپل شاګرد یوشع ابن نون علیه السلام دا ځان سره ملګری که او روان شو موسی علیه السلام ورته وایي لا ابرح حتی ابلغ مجمع همیشه به یم چې زه به روان یم ګرځم به تر څو چې د عالم ما نه پیدا کړی او دینه ما علم نه یې حاصل کړی
ګوري دوه کسان داسې دي چې هغه حارسان وي، هغه د هغې حرس هغه نه ختمیږي. یو حارس د دنیا هغه وایي چې لږ مې ډېره کړې وای، لږ نوره مې ډېره کړې وای، لږ نوره مې ډېره کړې وای، لږ نوره مې ډېره کړې وای. یو د دنیا حارس هغه چې ده حرس کوونکی هغه نه مړیږي په دنیا باندې. او بل حارس د چا؟ بل حارس د علم. عالم هم چې کله علم کوي، علم حاصلوي، علم بل ته ښیي، د علم په طلب پسې وتلی ده، هغه نور هم د هغې سره حرس وي چې یاره لږ نور علم مې حاصل کړی وای، لږ نور علم مې حاصل کړی وای. نو حارسان دوه دي، یو حارس د دنیا او بل حارس حارس د علم. او د دواړو په منځ کې فرق ده. حارس د دنیا ځای کم ځای ده؟ د حارس د دنیا د هغې ځای جهنم ده، او حارس د علم د هغې ځای جنت ده. ځکه هغه علم پسې وتلی ده، علم طلب پسې وتلی ده، او د الله رب العزت رضا حاصلوي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. نو موسی علیه السلام خپل شاګرد ته وایي چې زوبه او سفر به کوو تر څو مو چې دغه د الله بندنۍ پیدا کړی، او د هغه ته چې الله کوم علم ورکړی هغه مو ته نه زده کړی، مونږ به سفر کوو په ځمکه باندې. الله ورته دا نښه جوړه کړې وه چې اے موسی علیه السلام ته روان اوسه، سفر کوه، په طلب د علم پسې اوسه، سفر کوه، نو ځان سره توخه واخله. نښه الله ورته دا ګرځولې وه، نښه ورته الله دا جوړه کړې وه چې مایی به واخلی وریت به کوي، مایی دا به واخلی وریت به کوي، او په توشدان کې به واچوي. توشدان خو پیژنئ کنه؟ زمبیل. په خوا به خلکو ځان سره ګرځول دغه توشدان، په هغې کې به خوراک پروت. نو وایي دا به ځان سره واخلی، د دې نه به د ضرورت په وخت کې خوراک هم کوي، د دې مایی نه، د وریت کړي مایی نه، د دې نه به خوراک هم کوي او څه به کوي، او سفر به هم کوي. خو کله چې تاسو کله چې دغه په حالت د سفر کې دغه مایی را ژوندی شو او سمندر ته یې ټوپ کړه، نو دغه ځای کې به زما دغه بنده تاسو ته څه کیږي؟ تاسو ته به لاس ته درځي، او تاسو به بیا د هغې نه علم حاصلوئ. نو موسی علیه السلام شاګرد ته وایي حتی ابلغ مجمع البحرین، هغه ځای ته به ځو کوم ځای کې چې دوه دریابونه یو ځای کیږي. دا کوم دریابونه؟ بعضې علماو ذکر کړي دي چې دا دوه دریابونه هغه بحر فارس او بحر روم. بیا په هغې باندې یو اشکال راځي چې دا خو دواړه نه یو ځای کیږي. بیا د یو ځای کېدو نه مراد علماو جواب کړی ده چې کوم ځای کې دا دواړه دریابونه نږدې کیږي یو بل ته، په دغه ځای کې به د الله هغه نیک بنده عالم به د بنده دا بیا مومئ تاسو. یا دغه دوه دریابونه دي، یا د دې نه د افریقا دوه دریابونه دي، یا دا دریای فرات او دریای دجله چې په خلیج فارس کې ورغورځیږي، دغه ځای کې به د الله جل جلاله دغه نیک بنده تاسو مومئ. موسی علیه السلام روان شو، علمي سفر یې کاو د حضرت یوشع ابن نون علیه السلام سره. یو ځای ته ورسېده، موسی علیه السلام ستړی شو، ستومانه شو. نو شاګرد ته وایي، خادم ته وایي چې زه به لږ ویده شم، دلته لږ ویده به شم، آرام به وکم، او ته انتظار وکړه. موسی علیه السلام چې کله ویده شو او دی ناسته، فلما بلغا مجمع بینهما نسیا حوتهما فاتخذ سبیله فی البحر. یو ځای کې سرابا راغلی ده، بل ځای کې عجبا راغلی ده. کله چې موسی علیه السلام ویده شو، دا خادم یوشع ابن نون علیه السلام دا ناسته سګوري چې دغه توشدان کې د مایی چې کم پروت د دې کې سا راغلله، او ټوپ یې کړه او سمندر ته ځان غورځو. موسی یوشع علیه السلام وفرمیل چې یاره که الله خیر کول، همدغه ځای کې به د الله دا نیک بنده پیدا کیږي مونږ ته. کله چې موسی علیه السلام د خوب نه راپورته شي، موسی علیه السلام د خوب نه رابیدار شي، نو زه به دا ټوله واقعا او ټوله قصه موسی علیه السلام ته کوم. او دینه ګوره دا مسله ښکاره شوه، معلومه شوه چې ګوره پیغمبر چې کله ویده وي هغه بیا د دنیا د حال نه خبر نه وي. ولی د خدای دوست د خدای چې کله هغه ویده وي هغه بیا د دنیا د حال نه خبردار نه وي. لکه د اصحاب کهف مبارک درته تیر شوي ول چې 309 کاله ویده ول، خو د دنیا د حال نه خبردار نه ول. دارنګه موسی علیه السلام ویده و چې کله راویښ سو، هغه شاګرد نه خبره یې رښوه چې زه موسی علیه السلام دا خبره یاده کما چې زمونږ د کم سفر او کم مقصد د پاره چې راوتلی وو،
هغه مونږ لاس ته راوړو او هغه مونږ ته حاصل شو هغه مقصد. خو دا خبره د شاګرد یوشع علیه السلام نه هم یره شوه. دوی بیا چې کله سفر شروع کړه نو موسی علیه السلام ورته وایي آتینا یو ځای ته رسیږي وایي آتینا غدانا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا. ای شاګرده زه هغه سبناری راوړه که نه ستومانه شوي یو ستړي شوي یو هغه سبناری راوړه چې سبناری وکړو. هغه دغه ځای کې ورته وایي چې ای د الله رسوله کم ځای کې چې تاسو اذا وینا الى الصخره فاني نسیت الحوت. کم ځای کې چې وایه مونږ پناه ځای نیولی و هغه تیږې سره خوا کې چې تاسو ویده شوي وای دغه وخت کې دغه ماهي او دغه کب ژوندی شو سمندر ته یې ټوب واچو. صاحب کې راغله سمندر ته او دریاب ته ټوپ واچو. وما انسانیه الا الشیطان. دا خبره ماهی مان د ماهی خبره مان هېره شوې وه او دا خبره رانه چا هېره کړې وه؟ دا شیطان را سره رانه هېره کړې وه. هغه ماهی خو را ژوندی شو او د دریاب او سمندر کې ټوپ واچو. نو موسی علیه السلام ورته فرمای ذلک ما کنا نبغی فرتد علی آثاره ما قصصا. ای شاگرده د کم ځای په تپو تلاش پسې د کم ځای د لټولو په غرض باندې چې مونږ او تاسو راوتلي یو دا همغه ځای ده کم ځای کې چې مایی ژوندی شو سمندر ته یې ټوپ اچولی ده. نو بیرته په کمه لار باندې چې تللي وو په هغه خپلو قدمونو باندې بیرته را روان شول شاته. نو چې کله راغلل دوی دغه ځای کې موسی علیه السلام او د هغې شاګرد حضرت یوشع ابن نون علیه السلام حضرت خضر علیه السلام بیا موند. یو سپین صادر یې په ځان باندې اچولی یو سپین صادر. یو حصه یې د سر د لاندې کړې وه او بله حصه یې د خپو د لاندې کړې وه. فوجدا عبدا من عبادنا آتیناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. الله وایي دې دواړو وموند یو بنده زموږ د بندګانو نه چې هغې ته الله وایي مونږ علم ورکړی یو رحمت نبوت او پیغمبری مو ورکړی او د خپل طرف نه مو ته علم ورکړی یو. نو موسی علیه السلام راغی او سلام یې ورباندې واچو. دی ویده و وایي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نو د خضر علیه السلام خپل نوم و بلیا ابن ملکان. بلیا ابن ملکان او خضر علیه السلام لقب و او امام بخاری رحمه الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا یو حدیث ذکر کړی ده. هغه وایي لأنه جلس على فروة بيضاء فإذا هي تهتز من خلفه. دې ته وایي خضر ځکه ویلی کیږي چې دی به وایي په وښو باندې کیناسته سپینو وښو باندې به کیناسته نو هغه ځمکه به د لاندې نه خوځېدله او په حرکت کې به راغله او تکه شنه به شوه. په کوم ځای باندې به چې کیناسته هغه ځمکه به الله شنه کړه. په سپینو وښو باندې به چې دی کیناسته هغه واښه به الله رب العالمین را زرغون کړه او راشنه به یې کړل. نو ځکه وایي ورته حضرت خضر علیه السلام ویلی کیږي. خپل نوم یې څه و؟ بلیا ابن ملکان خپل نوم و. علماو ذکر کړي دي. نو خضر علیه السلام راغی موسی علیه السلام راغی سلام یې پرې واچوه او خضر علیه السلام د هغې جواب ورکړ. بیا خضر علیه السلام ورته وایي څوک یې؟ هغه ورته وایي موسی علیه السلام یم. څوک ورته وایي؟ هغه ورته وایي زه موسی علیه السلام یم. وایي کم موسی یې؟ وایي زه موسی د بني اسرائیلو یم. موسی د بني اسرائیلو یم. ګوره دینه معلومیږي چې انبیاء علیهم السلام او پیغمبران عالم الغیب نه دي. پیغمبران د عالم الغیب نه دي. د غیب علم د الله نه غیر چاته نشته. نه انبیاو ته شته، نه ملائکو ته شته، نه جناتو او پیریانو ته شته. که خضر علیه السلام په علم غیب باندې پوهېده نو بیا به د موسی علیه السلام نه پوښتنه نه کوله چې ته څوک یې؟ موسی یم. کم موسی یې؟ د بني اسرائیلو موسی یم. خه څنګه راغلی؟ پوښتنه تی کوي څنګه راغلی ای موسی علیه السلامه؟ ویره چې تا ته کوم علم الله درکړی ده زه غواړم هل اتبعوک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا. چې زه تا سره شاګردي کول غواړم، زه ستا تابعداري کول غواړم، چې زه ستا شاګردي وکم او ستا تابعداري وکم چې کوم علم تا ته الله رب العالمین درکړی ده چې هغه علم ما ته وښیې.
نو خضر علیہ السلام ورته وای انک لن تستطيع معي صبرا، ته طاقت نه لري ما سره د صبر کولو، هرگز طاقت نه لري ما. ولی وکيف تصبر على ما لم تحد به خبرا، ځکه وای چې کوم علم ګوره، کوم علم چې الله جل جلاله تاته درکړی دغه ما سره نشته، او کوم علم چې الله ما ته راکړی دغه تا سره نشته. ما ته الله یو علم راکړی ده، ته ما سره د شاګردۍ کولو او ما سره د درس ویلو په تا کې هغه د صبر کولو وس او طاقت نشته، ځکه زه به یو کار کوم هغه به تا ته ستا د علم او د شریعت خلاف کاریږي، ته به ما منې اعتراض کوې. نو ګوره زما استا څه نه کیږي، شاګردي او استادي مخته نه ځي. نو بعضې ناپوه مسلمانان هغه دا وایي چې دا حضرت خضر علیه السلام ته الله علم لدونی ورکړی و. ګوره انبیا علیهم السلام ته چې کوم علم الله ورکړی هغه ټول علم لدونی ده، علم د قرآن او د سنت. بعضې خلک وایي چې یاره دغه مولوی صاحبان یا ملایان چې کومې خبرې کوي او کوم دین بیانوي، کوم قرآن او سنت بیانوي، دا علم ظاهري ده او موږ سره علم لدونی ده، یعنی موږ چې په څه باندې پوهیږو هغه باندې علما نه پوهیږي، هغوی ته دغه زمونږ کارونه د علماو ته د شریعت خلاف کاریږي. نو هغوی بیا څه کوي؟ مونځ به نه کوي، روژه به نه نیسي، زکات به نه ورکوي، حج به نه کوي. لکه ډېر خلک به تاسو لیدلي مونځ او دس نه کوي، وایي چې یاره موږ سره علم لدونی ده، موږ په هغه څه باندې پوهیږي چې پوهیږو چې په هغې باندې علما نه پوهیږي. نو ګورئ انبیا علیهم السلام ته چې کوم علم الله رب العزت ورکړی و دا ټول څه و؟ دا ټول علم لدونی و. نو موسی علیه السلام ته خضر علیه السلام وایي چې ما ته کوم علم الله راکړی ده هغه تا سره نشته، او تا سره چې کوم علم ده هغه زما سره نشته. زه به یو کار کوم او هغه به ستا په علم او ستا په شریعت کې تا ته خلاف ښکارېږي، نو ته به په ما باندې اعتراض کوې. بیا نو چې اعتراض وکړي نو بیا به زما او ستا شاګردي مخ ته نه ځي. نو موسی علیه السلام ورته وایي زه خو د علم د زده کړې دپاره راغلی یم، د علم د حاصلولو دپاره راغلی یم، چې کوم علم تا ته الله رب العالمین درکړی ده د هغې نه زه ځان خبر کم، په هغې ځان آګاه او پوهه کمه. وایي ستجدنی انشاء الله صابرا ولا اعصی لک امرا. موسی علیه السلام ورته وایي زه به ستا شاګردي کوم، موسی علیه السلام ورته وایي زه به ستا شاګردي کوم، ستجدنی انشاء الله، که د الله خوښه شي زه به صبر کوم، ته به ما صبر کوونکی بیا مومې. ولا اعصی لک امرا، او زه به ستا څه نه کوم، زه به ستا نافرماني نه کوم. نو دغه ځای پورې چې کله موسی علیه السلام نه یو څوک پوښتنه کوي او موسی علیه السلام د هغې جواب ورکوي، او موسی علیه السلام ته الله رب العالمین ته دغه خبره نه خوښیږي، بالاخره الله رب العالمین ورته وحی کوي چې زما یو بنده ده چې په بعضې مسایلو کې هغه ستا نه سیوا ده. موسی علیه السلام اسباب برابروي، خپل شاګرد ځان سره ملګری کوي، او د علم د طلب دپاره سفر کوي، د علمي سفر شروع کوي، تر دې پورې چې هغه راځي مجمع البحرین ته، کوم ځای کې چې دوه دریابونه سره یو ځای کیږي، او هلته بیا د الله دغه نیک بنده د الله دغه پیغمبر حضرت خضر علیه السلام سره ملاقات کوي، او د ملاقات نه وروسته ورسره ژمنه کوي چې یاره زه به ستا شاګردي کوم، زه به صبر کوم، ته چې کوم کارونه کوي زه به په هغې باندې صبر کوم او ستا نافرماني به نه کوم. د دې نه اخواته بیا د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت خضر علیه السلام هغه علمي سفر شروع کیږي. نو دې نه وروسته قدرمندو لیدونکو او زړتن را نږدې او خوږو ملګرو دوستانو، د حضرت خضر علیه السلام هغه علمي سفر شروع کیږي. نو د هغې ذکر او بیان به انشاءالله په راتلونکې خپرونه کې وکړو، تر بلې خپرونې چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو، تاسو په لوی او بخونکي څښتن ته الله سپارو، هر چیرته چې الله محافظ ناصر او مددگار شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو. لیدلو مو مننه.